ورور سوال کړی دی وایي زما رور مړ شوی دی او د هغه واړه واړه بچي پاتې شوي دي آیا په ما لازم دي چې زه به په دوی باندې خرچه کوم که نه دا زما د طرف نه یو احسان دی که زه د هغوی سره وکړم یعنې سوال باندې پوه شوئ که نه یعنې لازم دي چې زه به خرچه کوم که نه زما مرضي ده که وکړم او که ونه کړم که مې وکړه یو احسان دی که مې ونه کړه ګناه پکې نشته جواب د دې مسلې یاد کړئ او دا د پښتنو دپاره ډېر اهم دی ځکه چې پښتانه په دې باب کې ډېر پکې چې هغه کمی کوي د یتیمانانو په مال کې خپله مرضي کوي اکثر داسې چې رور یې مړ شي د هغه د بچو حق نه ادا کوي د هغه د یعنې یو وخت کې چې د هغه ښځه پاتې شوې وه د هغې څه تپوس نشتي دا مسله زموږ ټولو دپاره اهمه اولنۍ مسله هغه دا یاده کړئ حق څه ته وایي حق دې ته حق هر هغه شي ته وایي چې د هغې دی حقدار دی د شریعت په رڼا کې د شریعت په رڼا کې رویرونو په ترونو باندې معنوي او مادي دواړه حقوق شته ها موږ دا نه وایو څنګه چې ستا د خپلو بچو په تا حق دی دقه شان د رویرونو لازم فرق شته ځکه چې رشته کې فرق دی لکه اولنی حق څه دی حق د رشته دارۍ د خپلولۍ حق شته که نشته رویرونه ګوره ډېر نږدې خپل دي ولې نږدې خپل دي ځکه چې کیدی شي ستا نه میراث ویسي او کیدی شي ته د هغوی نه میراث ویسي چې د چا نه میراث په رشته کې اخیستی کېږي که نه دا ګوره مضبوطه رشته وي دا وړه رشته نه وي ګورې بعضو حالاتو کې تره د رویرونو نه میراث علي او بعضو حالاتو کې رویرونه د تره میراث علي نو چې په منځ کې پکې میراث دي نو حق به نه د خپل ولی او که زه دې ورور ته دا ووایم چې ستا دا رویرونه مړه شي او د دوی مالي بیا به دې جایداد علي که نه بلي ټول اولني صف کې به دی ناشي زه یې تره یم سینه به ټپوي صرف په دغه ځای کې سینه نه ټپولی کېږي چې په میراث کې تا ته برخه بعضو حالاتو کې در رسېدی شي د هغوی نو بیا د هغوی په تا باندې حق دی او ستا په هغوی باندې حق دی دویم حق د نصیحت دی او د خیرخواهۍ خصوصا چې یو پلار یې مړلی نو د دې رویرونو په تره حق دی چې دوی ورته ښه لار وښیي دی ورته ښه نصیحت وکړي وریاذ بالله بعض داسې دي چې یعنې په دې خوشحاله دي چې دا زما دا رویرونه تباه و برباد شي لرکوه زموږ دوی سره سویمه ده نه پلار چې ژوندی هم په تا یې حق و خو چې پلار یې مړ شو نو حق د نصیحت او د خیرخواهۍ هغه ښه ډېر شو چې ته دوی ته څنګه چې د خپلو بچو ته لار ښیې دغه شان به لار چا ته ښیې دغه شان به لار دې رویرونو ته هم ښیې ها رسول صلی الله علیه وسلم یتیم و که نه یتیم و که نه الله ورته احسان هم خپل یاد کړی چې الم یجد که یتیما فآوه ته موږ یتیم موندلی وي موږ دله ځای درکړو هغه ځای د چا سره و ابو طالب سره و او ابو طالب د رسول صلی الله علیه وسلم تره و او د دې خپلو بچو یې دومره خیال نه کوو څومره چې به د رسول صلی الله علیه وسلم کوو دومره خیال یې ګوره د خپلو بچو نه کوو ځکه سیرتونو کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم به د ځان سره سملو دا بچي به په نورو ځایونو کې وده کېدو چې داسې نه څوک له نقصان ورکړي د پلار نشتي دا یتیم دی د څوک نشتي دا تره دی تره دیسي سره د دې چې په دین کې ورسره مخالفت و دین یې وله نه منو خدای ورته ویلي وی ورواره ستا د مرستې نه به زه په هغه ورځ شاته شم چې کله خاورو ته ډډه ولګوم حالانکه دین وله نه مني ګورې ورواره دی نو د ورواره په تره باندې دا حق دی چې دی به د هغه خیرخواهي کوي حق د ولایت هم شتي د ولایت څنګه لکه اوس یو جنۍ ده پلار یې مړ شو او دا جنۍ واده کېده غواړي رور یې نشتي پلار یې مړلی نیکه یې نشتي د دې ولي څوک دی تره یې ولي دی تره نه به تپوس کېږي د هغه به پکې اجازت وي چې او زه په دې راضي یم چې دا جنۍ د پلاني ته واده شي نو دا په منځ کې په یو بل به حقوق نه راځو د خرچې حق له که چېرته یو کس مړ شي او د هغه بچي واړی او پلار دومره څه نه یې پرېښودي چې د هغوی دپاره کافي شي
او هغوی د عمل او د کار کسب لایق نه دي، واړه دي، نږدې خپلوانو باندې واجب دي چې په دوی به خرچه کوي څومره چې د هغوی وس دی. دې ټکي ته خیال ساتئ، نږدې خپلوانو باندې واجب دي چې په دې یتیمانانو به خرچه کوي، دویمه د وس مطابق. همدغه هم الله تا سره ظلم نه کوي، د وس مطابق په تا لازم دي چې ته به په دې ویرونو یتیمانانو باندې به خرچه کوي. او خرچه ګوره د نږدې ورځو کې ما هغه د مؤمنانو خوبونه چې بیانول ما هغوی رشتې پالي. ما دا خبره ذکر کړې وه چې څومره چې ته یو کس ته نږدې دومره په تا حق دی، هغه لرې باندې دومره نشته. چې اوس تره نږدې دی نو په دې تره باندې بیا حق ډېر دی د خرچې. ها ماما هم شتي، تره هم شتي، ماما هم شتي، حق به زیات په چا وي؟ په تره باندې به ولې دغې ترې نږدې دی. او که چېرته د دې یتیمانانو مشر وري بیا په هغه حق دی، د تره نه زیات په هغه حق دی. نو دې ځای کې چې تره نږدې شو ده ته نو په تره باندې حق دی چې په دوی باندې به خرچه کوي. امام ابن ابي شیبه رحمه الله یو اثر راوړی دی سعید بن المسیب رحمه الله نه، وی یو یتیم د عمر بن خطاب رضی الله عنه خواله راوستی شو، پلار یې مړو، ورسره ولی د یتیم راغی، مشر چا چې ساتلی نو هغه ورته ووی عمر رضی الله عنه وی په تا لازم دی چې په دې یتیم به خرچه کړي. په خپلوانو کې هم مشر وی په تا لازم دی چې ته به ده خرچه کړي. او امام ابن القیم رحمه الله وی د عمر بن خطاب رضی الله عنه خواله داسې ډېرې مسلې راغلي دي چې یو کس مړ شوی دی، بچي پاتې شوي دي، نو په خپلوانو یې وله لازمه کړې وه چې تاسو پرې خرچه کوئ. او په یو واقعه امام ابن القیم یو واقع ذکر کوي، وی دقې شان یو یتیم راوستی شو یا یتیمانان چې د دوی پلار مړ دی، نو عمر بن خطاب د هغوی په خپلوانو باندې خرچه لازمه کړه د دوی، وکانو بني عمه، او هغه چا باندې چې خرچه لازمه کړه هغه د یتیمانانو تره زامن اسو د دوی تره زامن. نو خلاصه څه شوه؟ خرچه به کولی شي، خرچه به لازم ده چې کولی شي، خو د دوی هغه وایي چې که زما مرضي ده. نه، کم سړی چې دې یتیمانانو ته نږدې دی په نسب کې هغه باندې حق دی چې په دې یتیمانانو به خرچه کوي. او څومره؟ اوس مطابق، یعنې هغه به هم نه تنګې، نه به یې ملامته کوې په هغه څه کې چې هغه د اوس نه بهر دي. هسې څنګه یې په دې باره کې او دا ځان له جواب ورکوي.